که څوک اقتصاد رشته ونه وایي یا د اقتصاد رشتې نه فارغ نه یا متخصص په اقتصاد رشته کې نه وي، دوی نه پوهیږي چې څه رقم دغه منابع نه استفاده وکړي. په اقتصاد کې موږ ډېر منابع لرو، چې یو منابع قوه بشري منابع ده، دومه منابع چې ده هغه اسیټس یا کپیټلس هم موږ ورته وایو. دا ده چې څه رقم یې موږ وکولی شو چې په صحیح شکل یا ټوک باندې استفاده کړو، تا وکولی شو چې خپل منابع آینده یا فیوچر دپاره سیف یا ریزرو یې کړو. په اوسنی شرایط په افغانستان کې همدغه ده چې موږ څه رقم وکولی شو چې خپلواکي ته ورسیږو په اقتصاد کې، په منطقه او په نړۍ کې، چې د دې دپاره ډېر مهمه ده چې تاسو باید اقتصاد رشته ولولئ، تا وکولی شئ چې خپل وطن یا په نړۍ کې او په داخل کې خودکفا یا هم موږ ورته وایي خپلواکي یا آزادي ته ورسوئ. په اقتصاد پوهنځی کې د باختر پوهنتون موږ خو ډېر برنامې درلودې، کوچنۍ او غټ برنامې درلودې، خو تر ټولو مهمه برنامه چې ده هغه بزنس یا سپورټس کالر وه. او زمنان دغه برنامه موږ هر سمستر کې تنظیمو ته چې وکولی شو چې محصلین کوم تشبسي سکلس دی یا مهارتونه دی هغه په بازار کې ریپرزینټ کړو، تا چې محصل ته هم د فیزیبلیټي د دوی هغه ایډیا مفکوره ده هغه هم دوی ته وښیو، او زمنان استادان هم ورسره کومک وکړي چې دوی هغه ایډیا نور هم برش کړي، چې دوی وکولی شي چې په آینده کې چې دوی فارغېږي دوی یو ښه انټرپرینور ځینې جوړ شي. اقتصاد پوهنځی ولې تاسو انتخاب کړئ د باختر پوهنتون کې؟ اول د بزنس یا سپورټس ګالا ایونټس دی. اگر چې موږ په اقتصاد پوهنځی کې ډېرې برنامې لرو، خو تر ټولو مهمه برنامه همدغه ده چې هر سمستر کې موږ تنظیمو یا ارګنایز کوو، تا چې محصلین ته هغه تشبسي سکلس ورته ترانسفر کړو، او ضمناً دغه بزنس ګالا کې سپورټس ګالا هم موجوده ده چې محصل ته خسته کن تمام نه سي، او موږ داسې ګیمونه هم پکې تنظیم کړي چې خپله محصل هغه ګیمونه پلی کوي چې دوی ته یو سرګرمي هم جوړ شي، او ضمناً دغه برنامې نه هم لذت لري، هم بعضې مهارتونه یا سکلس هم د تشبسي یا د بزنس هم زده کړي. او ضمناً په دغه برنامې کې موږ متوسط غټ او کوچنۍ کمپنیانې هم راغواړو چې یو ښه ریلیشنشیپ د بهر کمپنیانې چې راځي د هغه د محصل سره تنظیم سي یا جوړ سي، ضمناً یو سټپس جوړ سي چې محصل دغه ایډیا که ښه ایډیا فیزیبلیټي ولري، سرمایه ګذاري دغه سکتورونه پکې وکړي، کوچنۍ متوسط یا غټې. او ضمناً موږ یو بل برنامه سیر علمی برنامه هم لرو چې په دغه سیر علمی برنامه کې چې خوشبختانه په دغه سمستر کې موږ یو سیر علمی درلود، چې په دغه سیر علمی کې موږ هغه بخښونه چې ډېر مهمه دي، ډپارټمنټونه چې ډېر مهمه دي، محصل ته خویو چې دوی څنګه کولی شي دغه ډپارټمنټونه ښه مدیریت وکړي، یا هغه شرکتونه چې موجوده دي په بهر کې دوی څه رقم مدیریت کوي، او د دې هغه علم چې تیوري زده کړی پرکټیکل باندې څنګه امپلیمنټیشن کوي.